السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو ډیر د غم خبر مه تر اغله دی چې د پښتو کوم مشهور سندرغاړی دی کرن خان چې هغه وفات شو. کرن خان څنګه وفات شو؟ هغه د داسې کوم بیماری ولګیدا چې په هسپتال کې ډیر په بوره حالات کې وفات شو. نو ملګرو چې د کرن خان کوم خوږ ملګری دی طاهر خان هغه ټول حقیقت بیان کړو او هغه دی وخت کې په چغو چغو جاړي. نو کو تاسو ځان د دې ټول معلومات ته فورا خبرو غواړئ، کو تاسو زمونږ چینل کې نوی وای نو مهرباني وکړئ زمونږ د چینل مخ در سره سبسکرایب کړئ او کې ور سره د ټلی بټن او وخی چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در دسی. ملګرو چې د پښتو کوم مشهور سندرغاړی دی کرن خان چې هغه وفات شو. هو دی وخت چې د کرن خان کوم خوږ دوست دی طاهر خان هغه ټول حقیقت بیان کړو او هغه دا ویلی دی چې را کوم خبر په سوشل میډیا باندې روان دی دا ټولې خبرې دروغ دي، ځکه چې هغه کوم د اسپیتال ویډیو شیر شوې ده. هغه اسپیتال کې هغه دوران کې کرن خان ولاړو، ځکه چې کرن خان مور وفات شوې ده. کرن خان نه دی وفات شوې، باقاعده زه هغه دوران کې کرن خان سره په هسپتال کې موجود وم. او چې کله ما هم سوشل میډیا کوله وکړه ډایرکټ دا اډر رالی چې کرن خان وفات شو. نو ملګرو طاهر خان دا ویلی دی چې کرن خان نه دی وفات، بلکې د کرن خان چې کومه مور وه مور بیبي وفات شوې ده. ټول مینوال له پکار دي چې هغه مور بیبي ته دواګانې وکړي او داسې خبر د تاسو خوم د چا باره کې داسې یو دروغ مه خروئ چې هغه سره د هغه زندګۍ کې خطره جوړه شي. ملګرو طاهر خان ټول حقیقت بیان کړو چې کرن خان امر نه ژوندی دی. دا چې کومه ویډیو شیر شوې ده دا دا ویډیو په هسپتال کې شوې ده، خو هغه دوران کې زه هم کرن خان سره په هسپتال کې وم او د کرن خان مور وفات شوې ده. او سبا به 2 بجې د کرن خان د مور جنازه په سوات کې ادا کیږي. چې څومره هم مینوال دي او څومره هم سنگران دي هغو ټول ته ما دا دعوت دی چې تاسو ټول د کرن خان د مور په جنازه کې شرکت وکړئ او داسې د ځانه داسې یو خبره هم مخروئ چې هغې ته کرن خان ته زړه ته ډېر غټ درد ورسي. نو ملګرو تاسو ټول حقیقت زمونږ دی ویډیو کې وکتو د دغه رنګي ویډیو کتو دپاره زمونږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډېر زر در رسي. السلام.